بسم الله الرحمن الرحیم. د فلټر انسټالیشن دی. نو دغه ویډیو کې به د فلټر کمپلیټ انسټالیشن تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شو چې فلټر انسټال کو او انډرایډ سټوډیو انسټال کو او یو ایمولیټر انسټال کو او یو اپلیکیشن واخلو او هغه رن کړو. نو دا ویډیو وګورئ، هر یو سیکنډ وګورئ، مې سکیپ کوئ. د سټارټ څخه مخکې زه دغلته څو خبرې دي چې باید کلیر کړم. نو د پی سي ریکوایرمنټ دی چې باید هغه کمپیوټر کې تاسو کوډ کوئ د هغې ریکوایرمنټ باید صحیح. نو د فلټر او بخې د فلټر ډیولپمنټ لپاره نو 4 جی بي ریم باید وي، که 4 جی بي نه زیات څومره چې زیات یې هماغونه ښه دی. نو 4 جی بي چې دی هغه مینیمم دی، معنی حد اقل باید 4 جی بي ریم ولري پی سي. 8 جی بي باید خالي حافظه ولري، که د 8 جی بي څخه زیاته 10 شي 20 شي 40 څومره چې زیاته حافظه پروا نه لري، لا ښه دی. 8 جی بي هغه کم تر کمه حافظه ده. هر یو سی پی یو کې دا چلول کېږي، خو که چې د انټل نو دا پریفر ده، که د انټل نه هم ښه سی پی یو بله در سره نو هغه هم ښه ده. نو دغلته چې دی دا بیا یو ایمولیټر دی. تاسو باید یو ویرچوال ایمولیټر ډاونلوډ کړئ چې هغه کې باید هغه اپلیکیشنونه رن شي. که ویرچوال ایمولیټر نه در سره نو فزیکل کوم موبایل چې تاسو سره دی هغه وصل کړئ. نو ویډیو وګورئ، مې سکیپ کوئ. زه به لومړی کروم کولاو کوم. کروم چې کله کولاو کړئ نو دغلته تاسې ولیکئ فلټر اس ټي کې او دا انټر کړئ. نو دا چې کله انټر کړئ نو دغلته به چې دي هغه د فلټر ویب سایټونه راشي. نو دغه ټول د فلټر ویب سایټونه په دې کې دغه اس ټي کې ارشیف چې کوم دا انتخاب کړئ. کله چې دا انتخاب کړئ نو دلته لاندې راکته شي، دلته دا پلیټ فارمونه دي چې تاسو د فلټر اس ټي کې په کوم پلیټ فارم کې انسټالوئ، یعنې په چې کې دا انسټالوئ، په وینډوز کې انسټالوئ، په میک کمپیوټرونو کې چې هغه اپل دی، په لینکس کې چې اوپن سورس دی. نو موږ سره فلحال وینډوز ده، وینډوز 10 ده، نو په دې کې انسټالو. نو وینډوز به دلته انتخاب کړئ او دلته یې ورژن راځي. نو دا لوډینګ چې کله خلاص شي هغه لیټسټ ورژن چې کوم یو دلته راغی هماغې باندې چې کله کلیک وکړئ نو دلته ډاونلوډینګ سټارټ کېږي. نو کله چې ډاونلوډ ختم شي نو د دې یو دغسې زپ فایل جوړېږي. نو دغه دا ما الریډي ډاونلوډ کړی مخکې نه. نو که زه د باندې ډاونلوډ باندې وخت ضایع کړم نو دا تقریبا ډېر دی. نو د دې ډاونلوډینګ داسې فرض کړئ چې دا شوی دی. نو کوم یو چې لیټسټ ورژن دلته راغی هماغه ډاونلوډ کړئ. که بیا هم مشکل و ماته په کمنټ کې ووایئ د ویډیو، نو زه در سره پوره همکاري کوم. او فلحال دا لوډینګ کوي. نو ما سره چې کوم تیار دی هم دې نه به کار واخلم. نو دا داسې فرض کړئ چې د فلټر د وینډوز اس ټي کې ډاونلوډ شوی دی او په دغه فولډر کې پروت دی. نو چې کله ډاونلوډ خلاص شي دغه فولډر ته راځي. نو چې دلته پروت دی موږ به لاړ شو سی ته لومړی، او په سی کې دغلته به موږ یو فولډر ساز کړو او دې ته به موږ ورکړو اس آر سی او دا به انټر کړو. نو دغسې یو فولډر به تاسې په سی کې ساز کوئ. وروسته به بېرته هماغه ډاونلوډز ته لاړ شئ کوم ځای کې چې فلټر ډاونلوډ شوی، په دې باندې به رایټ کلیک وکړئ او دا به ایکسټراکټ فایل انتخاب کړئ. کله چې فایل انتخاب کړئ دلته به لوکیشن انتخاب کړئ، کوم فولډر چې تاسې ساز کړی. نو اس آر سی دغه دی، دا اوکې کړئ. نو دلته صبر دې ته وکړئ. کله چې دا پوره شي نو دا د فلټر د اس ټي کې چې کوم پکیجونه دي او کوم بلټر کلاسونه هغه ټول به هغلته دغه شي ایکسټراکټ شي په هغه فولډر کې کوم فولډر چې ورته موږ ساز کړی. نو زه ویډیو انسټالیشن تکمیل شو په همدغه فولډر کې موږ دا د فلټر هغه کوم یو دغه چې و فایل هغه موږ دلته ایکسټراکټ کړ. نو دا هغه لومړی سټپ و د فلټر د ډاونلوډینګ او د انسټالیشن. اوس دویم سټپ کې چې دی د پات سیټ کول دي. که تاسې فرض کړئ دلته سی ایم ډي ولیکئ په دغه کې سټارټ مینو کې او دلته ولیکئ چې فلټر دا رن کړئ. نو وګورئ فلټر از ناٹ ریکګنایز از انټرنل اور ایکسټرنل کمانډ. فلټر انسټال دی خو پاتو سپورټ نه دی سیټ شوی. نو د پات د سیټ کولو لپاره لاړ شئ هماغه فولډر ته په کوم یو کې چې موږ فلټر ایکسټراکټ کړی و. نو اس آر سی فلټر او په دې کې چې دی بن فولډر ته لاړ شئ. نو د بن فولډر ته چې راغلی دغه پات چې دی دغه، نو دغه پات تاسې دغسې سلیکټ کړئ او دا کاپي کړئ. کله چې دا کاپي کړئ نو بل انوایرمنټ وریبلز ته لاړ شئ. کله چې سټارټ مینو بټن ووهئ دلته ولیکئ انوایرمنټ ایډیټ انوایرمنټ وریبلز، دغه باندې کله کلیک وکړئ نو داسې یو صفحه راځي. نو دا د دې طریقه هم راځي. یو بله لاره یې شته، کله چې دلته رایټ کلیک وکړئ او پراپرټیز ته راشئ او پراپرټیز کې اډوانس سیسټم سیټینګ ته راشئ او په دې کې انوایرمنټ وریبلز کله چې په دې باندې کلیک وکړئ نو دې لارې هم راځي. نو چې هر یو لاره باندې تاسې راتلی دې ته راشئ او په دې کې چې دی دا پات انتخاب کړئ. پات دا مو چې انتخاب کړ دلته ایډیټ بټن راځي، دې باندې کلیک وکړئ او دلته نیو انتخاب کړئ او په نیو کې هغه پات تاسې پیسټ کړئ کوم چې تاسې دلته کاپي کړی وه د فلټر. نو دا بلته زه پیسټ کړم. نو دغلته چې دی د فلټر پات پیسټ شو، دا به اوکې کړئ، دا به م اوکې کړئ او دا به م اوکې کړئ. نو دا کټ کړئ. اوس تاسې لاړ شئ سی ایم ډي او په دې کې ولیکئ فلټر. نو اوس به وګورئ چې
هغه ټکسټ دلته راځي. نو کله چې ټکسټ راغی ډېر خطونه راځي. نو چې کله ډېر خطونه راغله دا داسې معنا ورکوي چې فلټر انسټالیشن شوی دی. نو په دغه کمپیوټر کې چې د فلټر لومړی ځل دلته دې کمپیوټر کې بیخي فلټر او انډروید سټوډیو داسې یو پروګرام نه دی انسټال شوی، نوی وینډوز ده. نو ځکه ما هم دا کمپیوټر انتخاب کړو چې دا د انسټالیشن پکې د 0 څخه تر هغه آخري حد پورې وکړم. نو وګورئ خطونه راغلل، فلټر انسټال شوی دی. ویلکم ټو فلټر. دا د فلټر انسټال شوی دی. هماغه ومې لیکل چې فلټر او چې انټر مې کړو نو دغسې خطونه راغله. نو دا داسې معنا ورکوي چې فلټر انسټال دی. بیا زه فلټر لیکم، نو وګورئ بیا دا خطونه راغله. نو فلټر انسټال شو، فلټر انسټال هم شو او پات هم سیټ شو. نو یو سټپ چې دی تکمیل شو د فلټر د انسټالیشن.